بسمالله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو او ټول د کرکټ میناوالو ته دا چې په افغانستان کې شپږیزه ډیر زیات مشهور لوبه ده یا لیگ ده نه تنه په افغانستان کې بلکې په ټوله دنیا کې او د شپږیزه وم پړاو لیل الحمد په افغانستان کې د عیسوي په شپږم تاریخ باندې شروع کیږي دا چې کورونا یو بدبخت ناروغي په ټوله دنیا باندې را نازله شوی و دا غل وجنه ټوله دنیا کې داسې بدبختیان راغلی یعنی هر څه بندو کرکټ هم د غل وجنه بندو خو دغه نورستا دغه کورونا نه چې موږ د ووم پړاو د شپږیزه شروع کو دا به د افغانستان د کرکټ بول لپاره دا کرکټ کوم چې ډیر په خورنګینو هغه شیبو سره به شروع کړي ډیر زیات تیاری ورته نیول شوی دا او تقریبا 15 هغه بهترین لوبغاړي شپږ هغه بهترین لوبډلې ټولی به پکې خو چې په دغه 15 لوبډلې خرڅوي دي او یو لوبه بوس لوبډله د چاغه د افغانستان کرکټ بورډ خپلې مشري کوي زبا دا وایم چې د بوس لوبډله لکه څنګه چې تاسو به تر معلومه د ټولو خېل لوبډلې واخیستلې خو بوس لوبډله به زه دا وایم چې یو بیلنس لوبډله ده په افغانستان کې چې کوم په دغه کابل وکټ کې چې کوم شپږیزه لوبي کېږي په دغه کې د افغانستان په د بوس په لوبډله کې د سه بهترین لوبغاړي دي چې هغه کریم جنت همدارنګ ګلبدین نایب عمران جنت همدارنګ سید شیرزاد یو ځوان دوه درې ځوان لوبغاړي چې سلیم صافی ده نثار وحدت ده شفیق غفاری ده همدارنګ طاهر عادل سید شیرزاد او رحمت شاه زرمتی دا غ لوبغاړي دي چې په دغه کابل لوبغاړي کې ډیر خزلې دي لیدي او یو بیلنس لوبډله ده مونږه روزون کې به دا کوشش کوو چې یعنی مونږ د یو بهترین لوبډله په لاس راغلی ده یو بیلنس لوبډله راغلی ده په هر ځای کې مونږ کموالی نه لرو که د بالینګ په بخش کې که د بیټنګ په بخش کې او که د سپین بالینګ یا د فاسټ بالینګ په بخش کې نو مونږ ته بهترینه لوبډله راغلی یعنی مونږ زما به دا زما په نظر به تقریبا زمونږ به لس یا نه داسې لوبغاړي چې هغه ټول بیټنګ او بالینګ وکړل اوس یعنی الراونډره لوبډله ده بالکل فرق خو هر ځلې دغه لوبغاړي مختلفو ټیمونو ته سره هغه کېږي دا ورته به فرق دا وي چې تیر ځل به لږ لوبډله کمزوري وه ګر چې ګلبدین نایب هلته مو یو ښه پیاوړی لوبغاړی و دا ورته هم د دې لوبډلې سره مشري کوي خو دا ورته ډېر ښه لوبغاړي ورته په لاس راغلي دي او مونږ اخیستل شوي دي په دغه شپږیزه کې ځکه چې ما مخکې هم ویلي چې دا به یو بیلنس لوبډله وي الراونډره لوبډله به وي او ځوانه لوبډله به وي او انشاءالله ډېره ښه لوبه به کوي او په دې اووم پړاو شپږیزه کې به د یو بهترین یعنی زه به دا وایم چې که پای لوبه به زه اوس دا ونه وایم خو څلور بهترینو لوبډلو ته به انشاءالله وځي بلکل دې کې به زه ټول ځوان لوبغاړي زیات ځوان لوبغاړي زه به د څلور لوبغاړو ذکر وکړم چې هغه کې پکې سلیم صافی ده یو بهترین بالر ده ایمرجن تیر ځل ایمرجن بالر راغلی ډېر پیس سره بالینګ کوي په دغه وکټ به بیټسمینانو ته په زوړ بال باندې ډېر زیات مشکلات پیدا کړي شفیق غفاري تاسو تیر ځل هم ولیدو چې په لوبډله کې د مس عینک په لوبډله کې په ون ډاون پوزیشن هغه تقریبا 50 یا 60 منډې جوړې کړلې همدارنګ نثار وحدت او منیر کاکړ هغه لوبغاړی ده چې د ټیم وکټ کیپر ده او په میډل آرډر کې راځي یعنې ټوله لوبډله ځان سره سړي په کتې کې په فرسټ کلاس کیریرو کې وګوري کتې په لسیه میچونو کې او کتې په انټرنیشنل لیول کې وګوري هغه یو بهترین لوبغاړی ده همیشه لوبډله چلولې ده او تیر په شپږم پړاو شپږیزه کې هم د خپل لوبډله تر یو حده پورې چلوله انشاءالله په دې څلو لوبغاړو باندې زه پوره باور لرم چې انشاءالله دا لوبغاړي به ټیم چلوي دا هغه بهترین څلو لوبغاړي بالکل یو خو ارزښت دا ده چې ځوان لوبغاړي لکه څنګه چې تیر په څیر باندې په شپږیزو پړاوونو کې مونږ ته ډیر ښه ځوان لوبغاړي په لاس راغلي دي انشاءالله دا ورته به همدغه اولنی د ټولو لوبډلو همدغه وي چې ځوان لوبغاړو ته زیات په خپله لوبډله کې چانس ورکړي تر څو هغه لوبغاړي وکولی شي چې زمونږ ملي لوبډله الف لوبډله ایمرجن لوبډله او نونس کلن لوبډله جوین کړي او د افغانستان لپاره په مختلفو مملکتونو کې لکه څنګه چې زمونږ سینیئر لوبغاړو لوبې کړي دوی هم د خپل ملک نوم اوچت کړي بالکل مونږه د بوس د لوبډلې لپاره په شپږویشتم تاریخ په پنځه ویشتم تاریخ به ټول لوبغاړي کابل ته حاضري ورکي او په شپږویشتم تاریخ به مونږه خپل لوبډلې لپاره تمریناتي کیمپ شروع کوو په دې تمریناتي کیمپ کې به مونږه ان شاء الله سلور یا پنځه لوبې شلوریزي لرو مختلف لوبډلې سره امو سره مس عینک سره سپین غر سره او د کابل بازانو سره دغه ټولو سره به مونږه شلوریزي لوبې لرو مکمل مونږه تقریبا شل کسه پکې په دې کیمپ کې اچولې دي په مختلفو هغه سره به کار کوو که په بالینګ په بخش کې وي که په بیټنګ بخش کې خاص کار مونږ به د شلوریزو نوي تکنیکونو څخه به دغه لوبغاړي خبرو او په دو باندې به کار کوو ان شاء الله افغانستان کرکټ بورډ ټیم دا مونږ سره مکمل اتاریټی شته ده د ګراوند د وکټو د هر څه ان شاء الله مونږ تیارای نیولای د شپږویشتم تاریخ باندې به شروع کیږي او که خدای کوو یو ختم بیناتی کیمپ به وي د بوس لوبډلې لپاره